مټر کې د چیری وګو دی لپامه خایسا خلګو خایسا مجلسونه هر به چې ورته کله خیره ستنه کې دی خیر السلام علیکم ګورو زم تاسو خپل عبد الغفار پرانو تاسو ګورې د ما چینل ای جی پی کوم هغو چینل ته سبسکرایب کړئ چینل سره سبسکرایب کی او نن به تاسو زپ دغه ویلو کې درکارو ما سما کرنن را رايده علامه نبی ګل قادری صاحب د موکلی تر روان ده ما د پارنن دا ډیره خوشحالي ډیره خوشحالي خبره ده او ما ول زه خوشاله منو د خپل خوشحالي بنل تاسو سره هم شیر کوم سلام صاحب نن د ما کر را رايده د ما میلمه ده ما د شپې میلمه ده نو زه به تاسو دا ویلو ټول درکارو ما کوم هغو چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سره سبسکرایب کی او راځي مخته تاسو درکار کو دی علامه نبی ګل صاحب سما کر راضی ملګرو علامه صاحب سره رابطه اوس ولا پنځل شلوم د ټوک بده ان شاء الله مخ کلی تر اوره سیزي او بیا به تاسو مخته ان شاء الله درکرو موسم ډیر سخت سوړ ده فرخه دن سره جوړ ده دا تاسو ګوري د دوه خو بالکل شای مې نخ کاریز دا ټول دن سره جوړ ده ډیر سخت دن ده فرخه غوندي چل ده سره نه بالکل صحیح را رہی استی سم یاستی و پور تر واخی دی دغه سیخ جناب وعلیکم السلام خوش آمدید او دلته سیخ دا بیٹک بتی لمخه دل گیٹ کی ویسے نہیں ہوا در وہ بھی خطرہ ہے شادی میں تحصیل دا راضا ہی نہیں موٹر کیا بدل کرے وہ بدل مت بدلا ہوا ہی تھی ایک نہیں دل کی مخام نماز وکو ما زو من دغه د دن سره چالو سو انا و ما دې په دایره غسی نو د شپه م دغه راوره سره مال کدن سو بیا نو سره سیدا یی خېتی کلی شپه دې دوره خ کار کړی د سره را سوالې دې ته ته چې ګیز نه راځه راتلې ډیر دن سره او ډیر سفر سره بیا دا دن کې کله مټر ته خپل سپټ ته دا تړوندا سپای تاولې دا جټ یو روبا سم تی قسم هغه تا ورال قسم هغه جای کې وو هغه ته وو وکیل ته یو دی ما خبره ایم صحیح ته بیا وکیل ته ولې دوړ یو کیس ته مو مشرب دور خبرو دوړ هغه ته سړای وخی ته پانسی ته تاریخ ګورو دي کاري صاحب مټروم د نن کور تر اوسه په ګراج کې ودراو او بیرته به ان شاء الله ورزو کاري صاحب الموز کوي خپل مخصوص الموز نو کړی سفر باندې ول او کاري صاحب خپل موزو کې دی به خو پر کوي ود کیز به او سبب ان شاء الله بیا تاسو رحم وکړو ګورو سهار سبا ټیم دا د سموار ورځ دا او بالکل تیاری پرس ول ریکیز ان شاء الله سفر په کوم خاص مخته سفر کو کاري صاحب ماشاء الله خپل تیاری پر دا موټروم ګرم ده
کاری صاحب سرنګ زو صاحب سفرم شپم خته رکړه الحمدلله ډیر ښه خوب مو کوی د الله مې عزت وکړ ډیر ښه سش بابا اجازه ته ولار شته او اجازه ته خدای فرمان سفر خاندر والے راځي نو ان شاء الله ډرایور پکو او مخ ته سفر سره شو کو بسم الله الرحمن الرحیم تو دا شغل بل به ملګرو سفرم شو کوی او ډرایور بم کما دغه لپاره ویلوغ نه سوی جوړولای کاری صاحب یې لاخو ویلوغ شو کلا ډرایور وک یو کار وک دواړه کارونه وکړن کی او ان شاء الله سوریا ور سیزو بیا به مایل سره کو کاری صاحب ما مرګرو ته نو ولې ستاسو ولې شپالې موږ د پاره الې مو سره وکړل په سلپور کې ولې تاسو و درې داسې خبر ول داسې کیسه دا تاسو په بیان کوی در اصل نن سبا چون کې دندونه دي د تور شپې دي نو سفر ډیر زیاتو تقریبا یو 200 باندې باندې کیلومتر سفر و نو د تیار کې نس وای راتلای بیا هم سوچو کو چېر شپه بچیر کو نو دم سوچو کو چېر دمو د زړه سر دی عبد الغفار پټان نو بس دلته مشپرا ورس اور لکه خپل کور ته دسی خو عزت کې خدمت یې وکول الله تعالی دې قدر وکړي الله دې ډیر عزت ورکړي بس خو مټر کې د چیرې وګو دی لپام یا ان شاء الله د کار صاحب د مټر د بتو او د سایډ د اینو ډیر غړ دښمن یم چې چیرې مې د غل ما جوړ سم نه دی پاتې سوی او ان شاء الله نن به پر پام سره کولی موټر هم کار صاحب بدل کړای دی او دغه د پاره ان شاء الله تاسو دوا کې د مسافر په خیر باندې سی ولې دی خاص موسم صاف نه د دندونه سره جوړ دی او موسم بالکل صفای نهسته کار صاحب ته خو مخ زیات ډیر زیات ملګرو سفرم روان ده ظاهر خلا بیرته را رایول او راوره سیدل تندوری هوټل ته تندوری نایټ هوټل په چشتیا کې د ماده مرګری ده کاری صاحب چای بم سر کړی ولې مړی و خړل نو چای مول سنګه خایسه چای سور شمل مانی د غور چای سره سړی سړی نو ان شاء الله خو تندوری او سپیشل چای د دلی تندوری هوټل کې هغه بس رو بیا مخته ان شاء الله سفر شوکو کار صاحب ما سم سفر وکوي سفرم زره خیر وې پته یې مون بچ دی شیشه مون بچ دی زهره لا ماشاء الله ما خو درته وویل چې داسې لپام سره پیوشي کې وږی کم وږی تاسې بچ کوئ بچ مو کوئ ماشاء الله ډېر ښه ډرایوینګ ډېر ښه سفر مو کوئ او محفل اوسو بخیر سره الحمدلله دې ته راورسېدلو موسم هم صفا شو الحمدلله نو ښایسته خلکو ښایسته مجلسونه ماشاء الله او راغلل ان شاء الله تندوری هوټل ته علی بچای سره کار صاحب نه کېدو کوئ بند کین نه نه جاي او ښایسته جاي دی نه به ورسو نو دا تندوری هوټل چشتیا روډ باندې سنگاپور هسپتال سره بالکل څنګ ده دلته راورسېدل کاری صاحب طاہر بھائی کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر تھوڑے مہمان ہیں تو میرے بھی مہمان ہیں تو ہن پیسے نہیں لے رہے اس گل تے ساڈی بحث چل رہی ہے یہ تے ہن کوئی جوڑ توڑ لا دیو ہن کی کرنا ہے اس کا میں انہاں نوں کہہ رہے میرے مہمان نے صحیح تو میں کلا تھوڑا مہمان ہے چاہاں اس طرح یہ نا کہ آپ ہمیں انوائٹ کریں یہ طاہر بھائی کی محبت ہے جی اچھا ہم ان کی محبت کے بہت مشکور ہیں ٹھیک ہے اور دعاگو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا یہ جو بنایا ہوا خوبصورت سیٹ اپ ہے بالکل اس میں مزید برکتیں عطا فرمائے ان شاء اللہ اور طاہر بھائی کو مزید عزتوں سے نوازے طاہر بھائی بہت شکریہ نوکاری صاحب اس پہ یو کینو سر مرکب سر اوکو غیدہ کے نستا ان شاء اللہ سو دو دری مسلو بن بے پختن سر اوکو ضرور کر او انگلی غن انٹرویو بہ اوکو راس وګوره دې مخ ته کوم ویلو جوړې زه یو انټرویو شکل کې تاسو به انټرویو اوري دا بزانته ویلو کې او انټرویو او بزانته نو موږ انټرویو بیا به نور تاسو سره غږ ادا کو کار صاحب تیارې ملګرو کاری صاحب سره انټرویو اوس ولا غږ ادا کې سو ولا کوم دا خاص د ځوانانو لپاره ولا ځوانان به دا ویډیو ان شاء الله لازم در سره ګوري او کاری صاحب
یوش په عمر سره کړه بل شپه عمر سره کړه دغه به نور باندې خوشاله سوي عزت وکړه اعلان که درمن لره بس دوری مله شکر ان شاء الله یادوي کوم یادوي کوم درمن لره اعلان درمن لره خوشاله وسه السلام علیکم وعلیکم السلام صحیح سو کار صاحب دواګان برا تکي ناش بدلته یا سی وو زو ته لید نو ملګرو کاری صاحب سره ما الحمدلله خو وخت تیر کوې خغه دا ور سره وسوله خټیم عمر سره تیر کو تاسو دا ویډیو در سره خوښه سوي نو لایک کمنټ او شیر لازمي وکي کوم خلکو چینل نه سبسکرایب کړی چینل سره سبسکرایب کړئ ان شاء الله مو به تاسو سره وینو یو مقصد سه خاصه غوندي ویډیو کې تر اوسه پورې الله پامان.